د ذو القعدین میاش په ختمېدو ده او د ذو الحجې میاش شروع کېدو والا ده. او نبی صلی الله علیه وسلم بچکل دا ورځ شروع کېدې نو صحابه رضوان الله تعالی علیهم اجمعین دا غی سره به خصوصی نشست کاو او باغه خصوصی نشست کې به د لس ورځو فضیلت نبی صلی الله علیه وسلم بیانو چې د ذو الحجې دا لس ورځې دل الله سمره فضیلت ورکړي او په دې ورځو کې الله په نیک عمل باندې سمره خوشحالي او حدیث کې راځي د دوانو جهانو سردار محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایل چې الله دی ورځو د شپو لا فضیلت زمانی ورکړې ده کله کله د یو مکان او د یو زید وجنه الله یو عمل باندې اجر ډیر ورکړي لکه موږ او تاسو دلته مونږ کوو خوډیر دي مسلمانان دي چې هغه به د حج د پاره تلی او په مسجد حرام کې به مونږ نه کوي خو په دې ځای په مسجد حرام کې فرق ده هغه ځله الله فضیلت ورکړي ده او په مسجد حرام کې یو منز هغه د یو لاک منزونو برابر ده مسجد نبوي صلی الله علیه وسلم کې یو منز یو روایت مطابق ده 1000 منزونو برابر ده او یو روایت د 50000 منزونو برابر ده نو د الله اختیار ده چې علاوه د څومره منزونو اجر او ثواب ورکې نو دې د فضیلت مکانی ویل کیږي چې یو مکان له الله یو فضیلت ورکړي یو ځل الله یو فضیلت ورکړي دغه شان بعضی اوقات لم الله فضیلت ورکړي بعضی وختونو میاشتلا لکه د رمضان میاشت له الله په ټولو میاشتو باندې فضیلت ورکړي په ورځو کې الله د جمعې ورځې له په ټولو ورځو باندې فضیلت ورکړي دقشان نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي بلکې قران هم دا وایي چې د کم وخت نه الله د اسمانونو او زمکه پیدا کړې دي نو په کال کې 12 میاشتې او بیا فرمایي چې منها اربعه حرم بدغه 12 میاشتو کې سلور میاشتې د عزت میاشتې الله ول عزت ورکړې ده مرتبه ورکړې ده فلا تظلموا فيهن انفسكم په دې میاشتو کې بزن باندې ظلم مکوي یعنی مطلب دا ده چې په دې میاشتو کې الله په نیکۍ باندې ډېر خوشحالي کوي په نیکو اعمالو باندې الله ډېرې بدلی ورکوي ډېر ثوابونه ورکوي ډېر په خوشحالي او په دې میاشتو کې چې په نیکو اعمالو باندې بنده الله ته څومره نږدې کیږي دومره په عامو میاشتو کې نه نږدې کیږي خو ګورې په دې میاشتو کې ګناه کول لدې سزا هم ډېره ده لکه یو سړی بار ګناه کوي او بلې په جمعات کې کوي بار غیبت کوي او بل لګي د بجومات کې دنه غیبت کوي نو په دې کې فرق دی کم زړه چې بجومات کې دنه غیبت کوي هغه ته ګناه ډېر ملایوي ځکه د الله د کور او تقدس خیال یې ونه سات یو سړی بهر ګناه کوي او بل لګي د مسجد نبوي کې ګناه کوي په مسجد حرام کې ګناه کوي نو په دې کې ډېر لوی فرق دی یو مسلمان په عام میاشتو کې ګناه کوي او بل لګي د په دې اشهر الحرم کې ګناه کوي چې هغه د رجب میاشت ده او بل ذو القعده ده او بل ذو الحجه ده او بل ذو محرم ده نو په دې میاشتو کې الله په ګناه باندې خپکیږي په دې میاشتو کې الله په ګناه باندې سزا ډیره ورکوي لہذا ما او تاسو ته الله حکم داده چې په دې میاشتو کې په نیکو کې دیو بل سره سیلی وکړي د ګناهونو نه ځان وساتي د منکراتو نه ځان وساتي د الله د نافرمانو نه ځان وساتي او بدی اللہ سورتو کی عجیب عجیبا ناشنا ناشنا احکام اللہ رب العالمین پا منگو تاسو بانی لازم کری دی اولنی خبر خدا دا چی دی اللہ سورتو نمخ کی با نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابو تا فرمائل چکر دا ذو الحجی دا اللہ سورتو شروع شی
او اراد احدكم ان يضحي بتاس کی دی وطن اراده جی دی قربانی وکي یعنی الله ول وسور کړه دی قربانی او دی قربانی کوي قربانی اراده نو فلا خزن من شعره دی به اختن واړه کوي دی به نوکان نه واړه کوي د بدن چې نور کې مخته دی هغه به د بدن نه لری کوي بلکې د لس ورځو نه مخکې مخکې دا صفائی وکي بدن دی صفائی کی او چې کله د الله سره دی شروع شي نو به د نبی صلی الله علیه وسلم سنت دا دی چې په دې ورځو کې بعد د اعمالو نه ځان ساتي د بدن نه به اختن لري کې نوکان بنو واړه کې ها چې کله دی قرباني وکړو سروي د ذبح کو دا غي نه پس د پابندي ختمه شو بیا خیر دی کې اختن لري کې نوکان واړه کې نو واړه کولې شي نو دا د خالی او د اتوار په ورځ باندې دا صفائی پکار ده ځکه بیا د سعودي عرب د تاریخ مطابق د پیر په ورځ باندې دغه د ذل حجې میاشت شروع کی او زمونږ د پاکستان د تاریخ مطابق با د منګل په ورځ باندې د پیر په منګل په ورځ باندې میاشت شروع کیږي د ذل حجې نو احتیاط پدې کې دی چې د پیر د ورځې نه مخکې مخکې دا صفائی پکار ده په دې ورځو شپو کې یو ورځ را روانه ده چې هغې ته د عرفې ورځ ویلی کیږي په دې قران کې الله په لسو شپو باندې قسم کړی دی چې والفجر وليال عشر الله وی د سبا په وخت مې دی قسمی په هغه لسو شپو مې دی قسمی د لسو شپو نه مراد کومې شپې دي نو مفسرین دوه ډلې دي یو ډله وایي چې دې نه مراد د رمضان المبارک د اخرنۍ لس شپې دي او دویمه ډله دا وایي چې دې نه مراد د ذو الحجې د میاشتې د لس ورځې شپې دا ته مراد دي خو بیا بعض محدثینو فیصله دا کړې ده چې د رمضان د لس شپې جدید هم ډېرې زیاتې غوره او بهتره دي او د ابو عثمان النهدي رحمه الله قول یې پیش کړی دی چې هغه وایي د دریو عشرو ډېر زیات قدر کوي تعظیم یې کوي د قدر او تعظیم مطلب دا دی چې ګناهونه پکې مه کوي او نیکۍ پکې ډېرې وکړي په نیکو کې د یو بل سره سیالي وکړي په نیکو کې د یو بل نه مخکې شي د نیکو چې څومره قسمونه دي نو د هغې اهتمام وکړي تعظیم د دې لسو د دې دریو عشرو دا دی نو یو عشره یاده کړې ده چې د رمضان د اخرنۍ لس ورځې او شپې دا ډېرې زیاتې قیمتي دي ډېر تعظیم وکړي او دویمې د ذو الحجې د لس ورځې او شپې یادې کړې دي د اورنۍ لس ورځې او شپې وایي د دې ورځو تعظیم وکړي د دې شپو تعظیم وکړي مطلب عبادت پکې ډېر وکړي او درېمې د محرم د اولنۍ لس ورځې شپې یادې کړې دي د محرم د میاشتې ذو الحجې پسې چې دا کومه میاشت ده د محرم نو دې میاشتې د اولو شپو ورځو ډېر زیات احترام وکړي عزت یې وکړي مطلب دا نه چې ګناهونه پکې ځان وساتئ په خصوصیت سره او د نیکو اهتمام پکې وکړي نو هغې وایي چې دا ټولې عشرې غوره دي الله ول فضیلت ورکړې دی خو د رمضان په دې اخرنۍ عاشره کې شپې غوره دي ځکه په شپو کې لیلۃ القدر ده چې دا هغه لیلۃ القدر مبارکي الله رب العالمین فرمایي چې خیر من الف شهر د دې وی شپې عبادت د الله په نسبت د زرو میاشتو د عبادت نه غوره ده چې دا غینه تقریبا 84 سال جوړیږي او بیا وایي چې د رب ته د ذو الحجې د الله سورج شپې غوره دي خو په دې عاشره کې ورځ ډیره بهتره ده ولی وای ځکه په ورځو کې د عرفې ورځ ده په ورځو کې د عرفې ورځ را روانه ده چې دا غیب مبارک نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې الله رب العالمین په ورځو کې په کوم ورځ باندې ډیر بندگان د جهنم د اور نه آزادای نو هغه د عرفات تر عرفې ورځ ده الیوم التاسع من ذی الحجة د ذو الحجې د میاشتې نهمه ورځ دته د عرفې ورځ ویلې کیږي د الله پیغمبر فرمایي وي دی ورځ الله دومره لوی منقبت ورکړې ده دومره لوی فضیلت یې ول ورکړې ده چې الله رب العزال په دنیا کې په کوم ورځو کې ډیر خلک د جهنم د اور نه آزادای نو هغه د عرفې ورځ او حدیث کې راځي عبد الله بن عمر رضی الله عنه فرمایي وي د نبی السلام خالي دو کسان رااله حج دتلو الله د پیغمبر نے تپوسو کو جیر منگ د حج احکام وخایا نو نبی علیہ الصلات والسلام د حج طریقہ خو دل جتا سے بس کو جی حج لاڑش نو یو حدیث یو تنا بیان کو ول و اما وقوفک بعرفه
په حج کې د ټولو نه اهم رکن اهم هغه د عرفات په میدان کې د عرفې په ورځ باندې ودرېدل دي. او په دې ورځ باندې به حاجیان الله ته ودرېږي، زاریان یې به کوي، فریادونه به کوي، الله ته به جاړي، اوښکې به تویه کوي، او ټول مسلمانان به یو شان جامې به اچولي، په سرونو باندې به ټوپۍ او پټکي او رومالونه نه وي، دغه دوه څادرې به اچولي چې یو نه به لنګ وهلی او بل به په دې بدن نه تاو کړی. دغه دوه څادرې جگې ته احرام ویلی کېږي، د احرام څادر او جامې ورته ویلی کېږي. ټول مسلمانان به په دغه جامو کې ولاړي د عرفات په دې لوی میدان کې، د جبل الرحمت د پاس او د جبل الرحمت په خوا کې دا ټول مسلمانان به ولاړي. او په دې سلفو کې یو عالم تیر شوی دی، هغه وایي چې د پلار سره حج نه تللی وم، او دا هغه زمانه وه چې عبدالملک ابن مروان د مسلمانانو خلیفه و، یو اموي خلیفه و، ډېر زورور سړی و عبدالملک ابن مروان، او دې د مسلمانانو حاکم و، بادشاه هم دی، خو ډېر لوی محدث هم دی. ګورئ د بخاري احادیث چې تلولي او سند ګوري که نه، نو په سند کې راځي عن عبدالملک ابن مروان، د دې حدیث یو راوي چې دی نو د عبدالملک ابن مروان دی چې د مسلمانانو بادشاه و حاکم هم و، خو ډېر لوی محدث هم و، د احادیثو ډېره لویه ذخیره ورته یاده وه. پخواني بادشاهان داسې خلک یو، خو زموږ بادشاهان دي چې سورت اخلاص هم ولنه ورځي. هغه عالم وایي زه وړوکی وم، د پلار سره تللی وم حج له، وایي د عرفات په میدان کې ولاړ و، ټولو خلکو جوړل، الله ته زارۍ کولې، الله ته فریادونه کول، د خپلو ګناهونو معافۍ د الله نه غوښتلې، خپل حاجتونه الله ته ایښي، او ټولو خلکو جړل، او سور نورو سخته ګرمي وه. و یو سړی مې ولیده په احرام کې چې هغه په یو په دې سره ګرمۍ کې خپیب لخپې په یو غټه ګټه باندې ولاړو، او لاس یې پورته کړی و د اسمان ته کتل، او ویل دعا یې کوله، او ډېر عجیبه دعا یې کوله، ویل ویلی چې اللهم انت انت و انا انا، اے زما ربا، اے الله ته تی او زه زیما، الله ته تی او زه زیما، الله په ما او تا کې ډېر لوی فرق دی، ته زما رب یې او زه ستا بندې یم، الله ته هیڅ چا ته محتاج نه یې، او زه ټول احتیاج احتیاج یم، زه ټول محتاج محتاج یم، اللهم انت انت و انا انا، الله ته تی او زه زیما، انا العواد بالذنب و انت العواد بالمغفره، الله زما عادت دا دی چې زه ګناهونه کوم، زه ډېر زیات کمزور یم، غافل یم، الله زه ګناهونه کوم، زما نه یېری، او انت العواد بالذنب، الله ستا عادت مبارک دا دی چې ته خپل بندګانو ته د ګناهونو باوجود هم معافي کې، مغفرت او بخښنه وته کې، فاغفر لي، الله ما ته بخښنه وکړه. او ویل جړل یې، خو څه په بل انداز یې جړل، ویل ما ته مې پلار وویل چې بچیه دا سړی پېژنې، ویل ما ورته ویل چې نه پېژنم، ولله ته ویلې چې دا عبدالملک ابن مروان دی، دا د مسلمانانو بادشاہ دی، د مسلمانانو حاکم او خلیفہ دی، اول ما ته ویل چې د الله نه د غوښتو چلی زده کې نو د دنه زده کا، انظر الی جبار الارض کیف یتضرع الی جبار السما، وګوره کنه د دې ځمکې دا زورور او بادشاہ او حاکم ته وګوره چې دغه اسمانونو بادشاہ ته څنګه عاجزی کوي، او څنګه فریاد وته کوي، او څنګه په کوم اندازې ته غواړي که د الله نه د غوښتو چلی زده کې نو د عبدالملک ابن مروان نه زده کا، داسې خلک د الله نه غواړي. نبی صلی الله علیه وسلم هغه صحابو ته وفرمایل، ویل و اما وقوفک بعرفه، هر چې ستا ودرېدل د عرفات په میدان کې چې دا د حج د ټولو نه اهم رکن دی، نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الحج عرفه، حج اصل کې د عرفات په میدان کې ودرېدو ته وایي. ګوره که یو سړی حج لتلی او د عرفات په میدان کې ونه درېد، وقوف یې ونه کړ، د حج ونه شو، د حج ونه شو، نو نبی صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې ګوره دا د حج ډېر اهم رکن دی، د عرفات په میدان کې ودرېدل، خو چې ته کله د عرفات په میدان کې ودرېږي نو په دغه ځای کې به الله ته زاری وکړي، د الله نه به د خپلو ګناهونو معافي وغواړي. او یې بیره ته وفرمایل چې فإن الله تعالی ينزل الى سماء الدنيا، زګه د عرفې په ورځ باندې چې حاجیان د عرفات په میدان کې ولاړ دي، نو الله د دنیا دی اسمان ته را کوزيږي، څنګه چې الله د شان سره مناسب ده.
او فیباہی بهم الملائکہ. اللہ پر خپل بندگانو باندې فخر کوي کوم خلق چې د عرفات په میدان کې ولاړ دي. د ملائکو مخ ته الله پر خپل بندگانو باندې فخر کوي او سوئی هؤلاء عبادی جاؤوا شعثا غبرا. تو ګور دا زما بندگان دي د کوم کوم زینونو راغلي دي ببر سرونا او په دړو ککړ د دنیا د مختلفو ګټونو نه ځانونه را رسولي د عرفات په میدان کې ماته ولاړ دي. من کل فج عمیق د دنیا د هر ګټ نه راغلي دي. هر لارې په مال کړی دا څوک په جازونو کې راغلي دي او څوک په بسونو کې راغلي دي او څوک په اوخانو باندې ناش دي او ځان نه را رسولی دي څوک خپیبله راغلي دي او څوک په یدسې دي چې پیاده سفر یې کړي عاشقانو په عاشقانو کې هم قسمونه یې کنه. زمونږ استاد سوی د چارسدې یو ډېر نیک او بزرګ انسان حاجی محمد امین رحمه الله تعالی هغه چې تلی و نو هغه به د مدینې په دې کوڅو کې خپیبله خپې ګرځېده او اشعار به وي چې زړګي سترګې لګوه د قدم لاره نه ده او حضور به ایخي قدمونه دومره خواره نه ده. په دې ځمکه باندې به د الله حبیب خپل قدمونه ایخي. دا خو ډېره لوی بېده بېده زه به د پیزار څه ګرځم خو دا هر څوک نشي کولی ګور دا د هر چا کار نه دی. زمونږ یو استاد هغه ویل زه تلی ومن ویل ما هسې دا خپل پیزار وویسته ویل ما چېرې خپیبله ګرځم ویل په شمار مې لس قدمونه نه ویخي ویل ما ویل که دا خپې مې وچاودي دومره سخته ګرمه ځمکه ده او جو انسان په خپیبله ګرځي نو واقعي چې دی عاشق رسول. الله رب العالمین دی پرشتو ته وایي چې زما د بندگانو ته وګورئ که نه ټول په یوه جامه کې ولاړ دي ټولو ماته لاسونه پورته کړي دي ټول زارۍ کوي په خپلو ګناهونو باندې خپه دي او ببر سر دي او په دوړو ککړ ولاړ دي خولې به بهیږي او یرجون رحمتی و یخافون عذابی. ته ګوره زما د رحمت امید دلته راوستلی دي که نه چې زما د رحمت امید دی او یخافون عذابی زما د عذاب یری دلته راوستلی دي چې الله رامنه چېرته عذاب را نولی. او ګورې ولم یرونی زیلا لیدلی نه یمه ګورې زما نه دومره یریږي زیلا لیدلی یم نه یمه زما نه دومره یریږي چې ګوره راغلی د عرفات په میدان کې ولاړ دي او ماته جاړي او زارګانې کوي فکیف لو رعونی. او که چېرې دی ما وویني نو بیا به څه حالي دی ولا زه لیدلی نه یمه او ماته لاسونه پورته کړي دي او جاړي دومره پیسې لګولی دي ځانونه ستړي کړي دي په دې سخت ګرمۍ کې ولاړ دي او زی لیدلی نه یمه هسې که زی ولیدم نو بیا به څه حالي. نبی صلی الله علیه وسلم په دغه ځای کې صحابي ته وویل ولکه ته په دې انداز باندې د عرفات په میدان کې ودرېږې که نه فلو کان علیک مثل رمل که چېرې ستا باندې د دې شګو په تعداد باندې ګناهونه هم تا کړي او مثل ایام الدنیا یا د دنیا د دې ورځو په تعداد باندې ګناهونه تا کړي او مثل قطر السما یا د باران د څاڅکو مره ګناهونه تا کړي دي نو غسلها الله عنکا الله به په دغه ورځ باندې دا ټول ګناهونه ستا نه ووینځي او پاک به دي. د عرفات په میدان کې په ودرېدو باندې الله دومره اجر ورکوي بندګانو. نو دا خو د هغه خلکو د پاره دی کوم خلک چې د عرفات په میدان کې ولاړ او حج نه تلي خو چې کوم مسلمانان حج نه دی تلي هغوی به څه کوي. کوم خلک چې حج نه تلي دي په هغې باندې د عرفې د ورځې روژه نشته د ذوالحجې د نهم تاریخ روژه په هغې باندې نشته. ام الفضل د عباس رضی الله عنه بیبی ده د نبی صلی الله علیه وسلم چاچی اغوی نبی صلی الله علیه وسلم په حجۃ الوداع کې د عرفات په میدان کې په اوخه باندې ناشتو. صحابه په منځ کې اختلاف راغی چاول پیغمبر علیه السلام روزه دی او چاول نه دی روزه. نو ام الفضل رضی الله عنها ما په یو پیاله کې پی راواغستو او د الله حبیب ته می پیش کړو بس یو غزمانه غ پیاله واغستو غ پی وسکل. نو ټول صحابه ته پته ولګی دا چې نبی صلی الله علیه وسلم نن روزه نه دی. نو حاجیان به د عرفې په ورځ باندې په عرفات کې روژه نه نیسي ځکه ډېر سخت عمل ور په غاړه دی ډېر ګران کار دی د عرفات په میدان کې ودرېدل. آج کوم مسلمانان حج له نه دي تلي نو سنت طریقه دا ده چې هغه مسلمانان روژه ونیسي د عرفې په ورځ باندې اجر یې څومره دی. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي څوک چې د عرفې د ورځې روژه ونیسي
نو زو زما دا یقین دے چې الله بو ته تیر کال گناهونه معاف کی او در اروان کال گناهونه به مت معاف کی په تیر کال کې چې کوم گناهونه کړی دي الله به ته بدغه یو روزه باندې معاف کی اے ک الله راته یو گناه معاف کیندا وړه خبره او په یو روزه باندې الله پیغمبر وی الله به ته تیر کال ټول گناهونه معاف کړي د بندگانو حقونه نه چې دا الله کوم حقونه دی او تا پایمال کړی دي الله وجه ته معاف کوم په یو روزه باندې او در اروان کال گناهونه معاف کړي نو زین کې سوال راځي چې اروان کال گناهونه خو مونږ کړی نه دي څنګه راته معاف کړي نو محدثین وی دی خبر مطلب دا دے چھ پر اروان کال کی با اللہ دلد نیکو توفیق ورکئی و گناہون نبی اللہ بچ و ساتی گناہون نبی اللہ بچ و ساتی او کسیتی وشی کبیام تیسے گناہون وشی نو اللہ بیوتا معاف کی دے بانی ما انسان ڈڑکی گی نا چھ ما خود عرفی رو جنی ولی دا امڑے راشا کوا واسی مرا تا معاف کئی نا دسے با نکی ورے کچر ته په غفلت کې او په غلطۍ کې دی او ګناه وشي نو الله وجه ته معاف کوم در اروان کال ګناه مو ته معاف کوم او تیر کال ګناه مو ته معاف کوم دا یو سوال هم راځي چې ګوره که حاجیان په عرفات کې په دغه میدان کې ودرېږي او دوی دعا کوي نو صرف د دې دعاګانې قبلېږي او که نه د عامو مسلمانانو دعاګانې هم قبلېږي په دې سعودي عرب کې یو عالم تیر شوی دی شیخ ابن باز په نوم باندې رحمه الله تعالی د سعودي عرب مفتی اعظم و هغه نه چا تپوس کړی دی هغه ته په جواب کې وایي ويستحب الإكثار من الدعاء يوم عرفة لغير الحاج د حاجانو نه علاوه چې کوم مسلمانان دي نو هغې له هم پکار دي چې د عرفې په ورځ باندې د الله نه ډېرې دعاګانې وغواړي ډېرې دعاګانې د الله نه وغواړي وایي ځکه چې لأنه أقرب للإجابة من غيره من الأيام ځکه په دې ورځ باندې دعا غوښتل د الله تعالی نه دا قبلېدو ته ډېره نږدې ده د هغه دعاګانو نه چې په نورو ورځو کې وغواړي لہذا عام مسلمانان نارینه زنانه چې غي حج لنه دي تلي غيبم د عرفه په ورځ باندې الله نه دعاګانې غواړي اسی خو خبره دادا چې سړی دا ټول لس ورځې روزي ونی سي دا نه ورځي ځکه نبی صلی الله علیه وسلم به دا نه ون روزي نیولې وره ثواب په ګډیر زیات ته ځکه یو روزه چې دی نفلی ونی ولا یو روزه دی نفلی ونی ولا نو نبی صلی الله علیه وسلم وی الله څومره اجر درکای الله رب العالمین بدی د اویا کالو په فاصله باندې د جهنم د اور نه لري باسي یو نفلی روزه دی ونی ولا نو الله به د اویا کالا مزل په فاصله باندې د جهنم د اور نه لري باسي دومره لوی عمل د نفلی روزه نیول مونږ د رمضان د میاشتې روزه ونی سو بس مونږ دا مونږ غټه توره وکړه بیا به د کال کې چې کوم نفلی روزه دی غنه نیسو نو خبر خبره خدا د الله دې مالم توفیق راکړي او تاسو لم چې د الله سوانه روزه ونی دا نه هوانه روزه ونی سو ځکه په لسمه ورځ باندې ګورې بیا اختر دی اختر په ورځ باندې روژه نه کیږي نو دا نهه ورځې روژې نیول پکار دي که دا نهه ورنه څوک نشي نیولی نو چې کم از کم دا نهمه روژه خو ونیسي که نه د عرفې دا روژه چې ورته ویلی کیږي دا روژه او په دې ورځ باندې د الله نه دعاګانې وغواړي ګوره هېڅ پته نه لګي چې الله د بنده کم عمل قبلوي په یو حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم به صحابه ول د اعمالو د فضایلو ډیر زیات اهتمام به کو د اعمالو ترغیب به ول ورکو د عملونو فضیلتونه به ورته بیانول صحابه وی موږ د حنین د جنگ نه راروانو د حنین د غزا نه شپه باندې رااله ول نبی صلی الله علیه وسلم په جهاد کې د څوکۍ فضیلت بیان ول ویلې چې صبح دغه وکی دا بیګاله د شپې څوکۍ وکی یو صحابي پانس د الله پیغمبر ورزه په څوکۍ وکړه نو نبی رسول الله ته وی ویل د اس نبره کوزیږي نه غواړي ویل خجی نبره کوزیږي نبی صلی الله علیه وسلم وی سمر لخر فوج و سروغی ټولو دش او هغه ته وی غواړي ویل اس نه چې منګه ود شو ته مو د شوی غواړي ویل خیال کوا نو سحر چې نبی رسول الله منځ ته پاسې دو جمع وکړو نو جمع نه پسې دا هغه ته پوسو کو ویل پلان یې شو نو هغه د شي ونی وی پغه ونو کې روه تر روانو نبی رسول الله منځ هغه راغې نو شراغ نبی صلی الله علیه و سلم ته پوس وک ویل بیگا د شپې دي څوکۍ څنګه کړي وا د اس نه غره غوشوي نه وي هغه نبی صلی الله علیه و سلم ته وید الله پیغمبر وید اس نه نیم را غوشوي صرف امتیاز تر غوشوي ما او چرندام تر غوشوي ما نور نیم را غوشوي ټول شپه دي اس باندې ګرځیدم او ګر چا پیر می څوکۍ کوله نو د الله حبیب صلی الله علیه و سلم ته فرمایل ولکت نور یو عمل مونږه کی استاد نجات د پر د یو شپه پورا ده بس کته نور یو عمل مونږه کی خو چې تا د الله د پیغمبر او د مجاهدینو څوکۍ وکړه او ټول شپه یخ ګرځېدلې
که یو عمل مونه کی دا یو شپستا دا پارا پورا دا دی وجن علماء لکلی دی وی کل کل یو شپم بری دی انسان تقدیر بدلی دا قیمت پر رز بانی با کل کل ستا یو نی کی آقا بستا تقدیر بدل کی دا یوی نی کئی زررت بدتی جنت تا تلو دا پارا و دا جهنم نا دخلاص دو دا پارا چه آقا یو نی کی ملاوشی نو اللہ بدلیش تا جنت در کی نو محدثین لکی چه کل کل انسان یو شپ عبادت ہو کی دا یوی شپ عبادت اللہ پکار راولی اللہ ایس تا جنت تبوزی دا عرفی دا ورز دا روج خام خوالی سی په دې ورځ باندې دعاګانې اسم ډېرې پکار دي خو کومه دعا ډېره زیاته پکار ده په حدیث کې الفاظ راغلي دي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې خیر الدعاء یوم عرفه بهترین دعا هغه ده چې د الله نه د عرفې په ورځ باندې وغواړي او هغه دعا چې هغه زم غواړم او زمانه مخکې نورو پیغمبرانو مغوښتې ده هغه دعا دا ده چې لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير نبی رسول الله وی د عرفه په ورځ باندې دا دعا زم غواړم او زمانه مکه کې څومره پیغمبران تیر شوی دي اغیم دا دعا غوښته ده لہذا تاسو هم د دې دعا اهتمام کوئ اجر او ثواب یې څومره ده په حدیث کې دا راځي نبی صلی الله علیه وسلم وی چې دا الفاظ څوک د ورځې سل پیری وی سل دا کلمات وی الله به څومره اجر ورکړي په دغه ورځ باندې با په دمن جادو اثر نشي کولای په دغه ورځ به بده باندې د شیطان حمله اثر نه کوي د بدن کې به جنات نشي نه وتلې جنات به په اثر نشي کولای او بل یو دا دی چې د بد نظر به بده باندې نه لګي بد نظر به نه لګي جادو به په اثر نشي کولای د جنات او د شیطانانو د حمله نه به بچي او اضافي ثواب ادا دی نبی صلی الله علیه وسلم وی الله به دومره اجر ورکی لکه د چ لس غلامان آزاد کړي لس غلامان دومره اجر به الله به سل زل ویلو باندې ورکی او سل گناهونه به ته الله تعالی معاف کی سل نه کوي بول الله تعالی ورکی او بدغ ورځ باندې به دی الله د شیطان د حمله نه بچ وساتی او د قیامت په ورځ باندې با د دنه زیات اجر الله چاله نه ورکی مگر هغه چاله به ورکی چې د الفاظ یې دنه سیوا ویلی او دی حافظ ابن قیم لیکلی دی هغه وی دا دومره عجیبه کلمات دی عجیبا وی زه مسلمانانو ته دا وایم چې تاسو کله د الله نه څه شی مغواړی نو لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير دا الفاظ وای بار بار او خپل حاجت په دې زړه کې حاضر کې په دې الفاظ د الله نه خپل حاجتونه وغواړی وی تاسو ګورئ چې الله حاجتونه پوره کوي کې نه پوره کوي نو اسی په دې دا الله سورج شي دي کنه په دې کې نبی صلی الله علیه وسلم دو قسمه دغه خودلې دي دو قسمه تکبیرات خودلې دي یو مطلق تکبیرات دي او دویم مقید دي مطلق تکبیرات خدای دي چې دا الله سورج څنګه شروع شي د ذوالحجې د اولنی تاریخ نه به شروع وکي او دا سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر دا الفاظ وایا بس چې په لار باندې روانې وایا که په ګاډي کې ناشته هم دا الفاظ وایا او که مجلس کې ناشته هم دا الفاظ وایا که په جمعات کې ناشته هم دا الفاظ وایا بس دا وایا ډیر زیات لا اله سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر او دویم نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دین علاوه تکبیرات هم وایي الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولله الحمد د صحابه عدد دا چې دا به اوچته واس باندې وي مونږ ته به ځان بده ښکاری مونږ ته بدی باندې ځان بدی ښکاری چې تکبیرات په زوره باندې وو یا تسبیحات په زوره باندې بدی را ځان بدی ښکاری حال داده چې عبد الله ابن عمر رضی الله عنه ابو هريره رضی الله عنه هغه به د ذوالحجې په دې لسو ورځو کې بازار ته راووتل او په اوچت آواز باندې به تکبیرات وي او ټول بازار خلکو به سره وي ګوري ټول بازار خلک دا سنت مونږ پرېښي که دا سنت هم را ژوندی کړو کېدای شي الله به د سلو شهیدانو اجر راکړي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي وای چا چې د فساد په وخت کې زما یو پرې خوده شوی سنت را ژوندې کو نو الله به د سلو شهیدانو اجر ورکړي کېدای شي بدې راکړي نو تاسو چې څنګه دا ذوالحجې دا د پیر د ورځې نه ذوالحجې میا شروع کیږي بس د ځان سره دا الفاظ وایي ځینې ځای کې په زوره باندې وایا په ځینې ځای کې په پټه زنانه به په پټه وایي او نارینه به په اوچته واس باندې وایي سنت طریقه دا ده منګ یو کال تیر کالو کو بل کالو تخبه په دې بازار کې بدی الله سورجو کې تکبیرات واک کړو نو ما پوښتنه واز باندې تکبیرات ته ټول بازار خلکو را سوي دا
دومره مزه کړو چې تویلې نشو او مولانو را پسې خندل ویل دای لا بل بل شی را وېستو من تاسو د حدیثو د کتابونو لګ راولې د الله بندگانو مال د بل شی نه دی د تاسو پری خې د پیغمبر سنت دی او د صحابه نو موږ الحمدلله په دې سنت باندې عمل کړو راځون دې کړو مو الله دې قبول کړي او تاسو ټول ته درخواست ده چې سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر دا مدت تکبیرات الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولله الحمد چې څنګه د ذل حجیم میا شروع شي بس دا تکبیرات په هر ځای کې وایي پوچه توازیم وایي او مدم وایي او دوی مقید تکبیرات دي مقید تکبیرات هغه دي چې کوم منګ کو عام طور د فرض مون نه پسې چې کوم کو اغا د ذل حجید نه هم ورزنا چې هغه ته د عرفه ورز ویل کی د عرفه د ورزي د سحر د مون نه بد تکبیرات شروع کیږي او د دولسم ورزي پوری نه هم ورز لسما یو لسما دولسما د دولسم ورزي د ماشیګر د مونځ پوری بد تکبیرات منګوي د امام شافعی رحمه الله مسلک دانه هغه وې دا بدری پیری وای هر یو کس په زوره زوره څنګه چې مونږ د فرض مون نه پس ویو او امام ابو حنیفه رحمه الله وی بس یو ځل په زوره ویل زوري دي چې په زوره باندې یو ځل ټول مقتدیین مو وي او امام مو وي دا مطلق تکبیرات چې د دې اهتمام بکار دي او چې کوم مقید تکبیرات دي دا غي هم اهتمام بکار دي شرمې گئی موږ ورته کې شرم ز خبر رښتا دي دا الله په دین باندې شرمېدل نه دي بکار په ګناه باندې شرم بکار دي موږ په ګناه باندې نه شرمېږو ګورم مجلس کې ناشته او ښکار لګي او غیبتونه کوو او په دې باندې نه شرمېږو پر دې حق ملاندې کړې ده د گاونډي ده د خور لور ده د بل نه او اړو شرمېږم نه او ګیرو بریت می پاک خریلی ګناکار کوم او شرمېږم نه د څومره ګناهونه موږ کوو باغې نه شرمېږو او د نیکۍ په کار باندې شرمېږو د قیامت علامات دی ګوره د نیکۍ په کار باندې بالکل مشرمېږي تکبیرات په اوچت اواز باندې وایي د مطلق تکبیرات هم وایي او مقید تکبیرات هم وایي الله رب العالمین دې عمل کړو توفیق راکړي اقول قولی هذا استغفر ګوره پته نه لګي چې روان دغه تم پاتې کیږو کنه پاتې کیږو روان د عرفه ورځې ته په دې سلفو کې عالم دی هغه وایي وی احرس ان تغرب سیئاتک مع غروب شمس یوم عرفه کوشش وکړه چې د عرفه د ورځې نور پرې وځي کنه او استاد ګناهونو دا تور نور هم سره پرې وتلې ګوره چې ته ګناهونه پرې نه دي نه پاتې نشي ګوره د عرفه په ورځ باندې په دې الله سورج کې الله ته دومره زاری وکړه دومره وجاړه دومره پریاد وکړه چې یو ګناه هم دې ګوره پاتې نشي کوشش وکړه چې د عرفه د ورځې نور پرې وځي ماځیګر او استاد ګناهونو دا تور نور هم سره پرې وته او ختم شوي صحیح ده کنه الله دې عمل کوو توفیق کله اری تو کوی چیرې د عرفه ورځ کو هغه ته ویل کیږي چې حاجیان د عرفات په میدان کې ولاړی د عرفه ورځ چې څومره کتابونه ګوري وی الیوم التاسع من ذی الحجه د ذو الحجه نه هم تاریخ ته د عرفه ورځ ویل کیږي دا ځان له اختلافي مسله ده اختلاف د مطالع دی ته وای کنه چې اختلاف د مطالع معتبر دی کوم معتبر نه دی او بعض علما وایي چې معتبر دی او بعض وایي نه دی زمونږ د پاکستان د علما رائے ده چې اختلاف د مطالع معتبر دی یعنی سعودي ځان له مطلع ده د نور دره خطو زید او زمونږ ځان له سپومې نو فرق راتلی شي د ورځې نیمه خو دې مسلې نه امیانو له بدې مسلې کې اړوګوتی وال نه دی پکار موږ له پکار چې خپل حکومت دغه وکړو تابعداري وکړو چې حکومت څه وایي بس حق صحیح دی اگر ټیک ته موږ د حکومت نه ډېر ښه نه پېوو او لوی لوی علما په دې ملک کې ناشتي خو ښه خبره دا وه موږ د خپل د هلال کمیټي ده که چیرمینان دي دیو ته موږ درخواست دی زموږ ډېرې وړې خولې دي خپل استادانو ته بار بار دی ویلي چې د اختر یو شي دا به ډېره ښه وي که دا روجم د عوام غریبانانو په دې کشمکش کې نه وي چېرې دا څنګه چل دی یار هلته عربه جدا دلته جدا ده که نه دا شی به ایسته ختم شي خو برحال موږ له په دې حالاتو کې موږ د خپل ملک چې کوم مشران دي او د حکومت کومه پالیسي ده په هغې باندې عمل پکار دی چې دلته کوم ورځ عربه ده پق ورځ باندې روژه نیول پکار دی سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك رب اغفر وارحمنا انت خير الراحمين اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره الله ډېرې مبارکي ورځې وشپې دي الله رب العالمين موږ له پکې د صحیح عبادت توفیق راکړه الله زموږ ګناهونه موږ ته معاف کړه الله به ګناهونه قلم د عفو راکړه الله زموږ لوی واړه ګناهونه معاف کړه الله پټو ښکاره ګناهونه معاف کړه الله انفرادي او اجتماعي ګناهونه معاف کړه رب العالمين و دې ورځو شپو کې خپل بندگان د جهنم د اور نه آزادې الله موږ ټول د جهنم د اور نه آزاد کړه الله رب العالمين موږ جنت الفردوس والا جوړ کړه
الله مونږ ټول د جنت الفردوس را نصیب کا. الله رب العالمین زمونږ تمام مشکلات او پریشانی ختم کا، د دنیا او د آخرت خوشحالی نه راته نصیب کا، د دنیا او د آخرت د غمونو پریشانونو نه وساته. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. محمد إبراهيم محمدي.